باید تو دا سیستم ولی دیا چې څه سامان یوازې غریب یووړ اول نه دار په دار و څه ویای دغه ول نورالم بھائی اول خو تا ډېره مننه کوو یقینا په دا کې چې تا کومې منډې ترنډې وواللې د مسلمانۍ په خاطر د پښتونوالي په خاطر د انسانیت په خاطر تا ډېرې منډې ترنډې د اول ورځې نه وواللې خو هر شي تا ته معلومه ده ته راسره وې چې کومه د دوی په کې کومه موږ منډه ترنډه وواله نو پرون تا ټلیفون را وکړه چې د کور چې څومره سامان دی هم په کور شی نشته دی هر شی وړی دي نو دلته اول په ورځ باندې چې دی راغلی دی سامان پروت و په انا بعد چې کله پولیس راغلی دي پولیس چې کوم انویسټیګیشن کوو په مطلب په انویسټیګیشن شي چیکینګ کیږي دغه په دوران شي د په کور شي چې سونا وه ورسره 1,10,000 روپۍ 10,000 1,10,000 روپۍ وې د دوه موبایلونه وي د پولیس د ځان سره وړي دي پولیس دا ټیم ورته وایي چې دوه موبایلونه او سونا ده موږ نه ده او پیسې نه مني موږ پولیس ته دا یوه واضحه خبره کوو چې غریب سړی دی په یوه طرف ډېر دردېدلی دی ډېر زیات مظلوم دی چې څومره وایې دومره مظلوم دی چې کومې پیسې دي کوم سامان یې دی ادا ورته ورسېږي بل طرف ته ته وینې چې دلته راغللو دلته انسانیت ختم دی دلته مسلماني ختم ده دلته هیڅ نشته دی په یوه طرف د یوه سړي یوه زنانه 3 ماشومان دا مړه دي او بل طرف ته خلک راځي د کور لوټ کوي د سامان وري دلته د په کور شي چې واشین ماشین و د کالین و د نور سامان و د پنځه هر شي غلا کړی دي نو زه بیا دا چې چا کړی دي آس پاس خلک کړی دي موږ دا ریکویسټ ورته کوو دا خلک چې دا سامان د دلته را ورسوي کور ته د خپل مخ راوړي چې څنګه وړي دي داس ته راوړي کانې راوړل موږ پولیس ته ادارې ته رینجر ته دا ریکویسټ کوو چې دلته د اپریشن وکړي چې چا د کور نه برآمد شي بیا به سزا یې ملاوي شي نه موږ په دغه رنګ پرېږدو یار دا کوم مسلماني ده دا کوم انسانیت دی چې په یوه طرف ګوره نورالم بھائی موږ مسلمانان یو بیا په ډېره دردناکه هغه وه نه افسوسناک وه ډېر زیات مطلب هر چاته ویډیو رسېدلې وه د علاقې خلک ډېر دردېدلي وو دغې واقعې سره او بل طرف ته خلک راځي او کورونه لوټ کوي او دا خبره چې دا خلک وایي یا خلک به حیران شي چې یاره دا څرنګه عوام دی چې دومره غټ څاک باوجود یې چې کوم سامان و آی هم څه یو ګوره دا موږ چې نارې وایو د ملک چې مطلب په ملک شي بدامني ده په ملک شي غلې دي په ملک شي کیسې دا شی ثابتوي دا شی ثابتوي دنیا ته چې دا میسج دریمي وایي چې دا خو واقعي چې ډېر ظالم خلک دي په دا ملک شي ډېر ظالم انسانان دي په دا ملک شي چې په یوه طرف یې دومره مړه شوي دي او په بل طرف ته کور ځنې لوټ کوي نو موږ دا چې چا وړي دي آس پاس خلک وړي دي باري څوک نه دي راغلي ډېر غټ غټ ساماندونه یې ایستلي دي په خوښي دی راوړي او پولیس ته هم په اخري کې موږ دا ریکویسټ کوو چې کوم سامان او کومې پیسې د وړي دي د سړي سره چې څو پوره دته د سامان او روپۍ د هغه نه وي میلاو ته دره پورې به موږ د ده سره ایز پښتونوالي ایز افغانیت ایز مسلماني ایز انسانیت د سره موږ ولاړو